What is going on? څه حساب دی؟ څه حساب دی؟ Stop it. دا بند کا. دا بند کا. It is not my fault. دا زما غلطی نه ده. دا زما غلطی نه ده. I cannot wait. زه انتظار نشم کولی. زه انتظار نشم کولی. He is not at home. هغه کور کې نشتا. هغه کور کې نشتا. I am awfully hungry. زه ډیر زیات وږی یم. زه ډیر زیات وږی یم. Not at all. د سره نه. د سره نه. Or not at all. بیخی نه. بیخی نه. I will think over this matter. زبا پدی پیها فکر وکم. زبا پدی پیها فکر وکم. Should I leave or stay? زه لاړ شم یا حصار شم. زه لاړ شم یا حصار شم. Don't argue with me. ما سره بحث مکوا. ما سره بحث مکوا. That's all. بس هم دغه دی. بس هم دغه دی. You will make me mad. تبا ما لیوانه کی. تبا ما لیوانه کی. It's my pleasure. دا ما د پاره د خوشحالی خبره ده. دا ما د پاره د خوشحالی خبره ده. We set the alarm at 6. مونږ د شپږو بجو ټلی ولګوله. مونږ د شپږو بجو ټلی ولګوله. You are responsible for this. د دې ځواب ورکوونکی ته یې. د دې ځواب ورکوونکی ته یې. Mend your ways. خپل عادتونه صحیح کا. خپل عادتونه صحیح کا. Your work is praiseworthy. ستا کار د ستاینې وړ دی. ستا کار د ستاینې وړ دی. So nice of you. ته څومره ښه یې. ته څومره ښه یې. Glad to see you. ستا سره په میلاوېدو خوشحاله شوم. ستا سره په میلاوېدو خوشحاله شوم. It doesn't matter. هیڅ خبره نه ده. هیڅ خبره نه ده. I am grateful to you. زه ستا ممنون یم. زه ستا ممنون یم. Do you have the time? آیا تا سره وخت شته؟ آیا تا سره وخت شته؟ She is much pampered. هغه ډیره نازولې ده. هغه ډیره نازولې ده. There they are. هغه دی هغوی. هغه دی هغوی. It was bound to happen. دا خو کېده و. دا خو کېده و. He has a mild fever. د هغه لږه تبه ده. د هغه لږه تبه ده. He looks rich. هغه شتمن ښکاري. هغه شتمن ښکاري. It has to be done. دا کول دي. دا کول دي. He lives next door to me. هغه زما خواته اوسیږي. هغه زما خواته اوسیږي. He refused to cooperate. هغه د همکارۍ نه ډډه وکړه.
هغه د همکارۍ نه ډډه وکړه. He himself came to me. هغه پخپله زما خواته راغی. هغه پخپله زما خواته راغی. Don't irritate me. ما تنګوه ما. ما تنګوه ما. Don't be silly. احمق مه جوړیږه. احمق مه جوړیږه. What do you need? ستا څه پکار دي. ستا څه پکار دي. It's delicious. دا خوندور دی. دا خوندور دی. Don't get offended. خفه کیږه مه. خفه کیږه مه. You are looking elegant. ته ښکلی ښکارې. ته ښکلی ښکارې. I have seen you somewhere. ما ته چرته لیدلی یې. ما ته چرته لیدلی یې. I am not fond of this. زه د دې شوقي نه یم. زه د دې شوقي نه یم. What can I do for you? زه ستا دپاره څه وکم. زه ستا دپاره څه وکم. Think calmly. په قلاره فکر وکړه. په قلاره فکر وکړه. I am glad to see you again. ستا په بیا لیدو خوشحاله یم. ستا په بیا لیدو خوشحاله یم. Bring it here. دا دلته راوړه. دا دلته راوړه. Do not gimmick too much. سیوا چالبازي مه کوه. سیوا چالبازي مه کوه. Don't waste your precious time. خپل قیمتي وخت مه خرابوه. خپل قیمتي وخت مه خرابوه. About a month. تقریباً یو میاشت. تقریباً یو میاشت. Let me speak. پرېږده چې زه ووایم. پرېږده چې زه ووایم. Give me a day time. مالا یو ورځ وخت را. مالا یو ورځ وخت را. Don't be smart. سیوا چالاک مه جوړیږه. سیوا چالاک مه جوړیږه. I am feeling sleepy. ما له خوب راځي. ما له خوب راځي. Think before you speak. د ویلو نه مخکې سوچ کوه. د ویلو نه مخکې سوچ کوه. I was out of city. زه د ښار نه بهر وم. زه د ښار نه بهر وم. Tell me where to go. ووایه راته چې چېرته تله دي. ووایه راته چې چېرته تله دي. You did a very good job. تا ډېر ښه کار وکړو. تا ډېر ښه کار وکړو. What happened to you? تا له څه چل وشو. تا له څه چل وشو. I promise you. زه تا سره لوز کوم. زه تا سره لوز کوم. Shut your mouth. خوله دې بند کا. خوله دې بند کا. I was leaving. زه تللم. زه تللم. I have to think. ما له به سوچ کولی. ما له به سوچ کول یي. The phone is ringing. فون بجاویږي. فون بجاویږي. Pack your luggage. سامان سم سم کا. سامان سم سم کا. Are you really well?
آیا ته رښتیا سم یې؟ آیا ته رښتیا سم یې؟ Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.